مایا زپدین پویګم چې ز ستادم لازو بدل وسنګ کو زو وادر آلوکت ریلی زټو کینه کوما ګور کنا جون زمار پر سخت نه سخت جوړیږي تم رغت کور بزنس ڈیلنگز میٹنگ سیریسلی کل کل خو زبل کو لیونیشم او بیا زما سره کی دا خیالم راضی ستا چادا پار کوم دا هرس پلیز ڈونٹ وری مایا تا ډیر خیو تا ته ډیر خالق ملاویږي ډیر زر کم بچی یقیناً در سلان شانه ډیر بدل به وي آئی ایم شور رازا چای تھینک یو سمنا سات نمون ساسو انتظار کو دمنا ضروری سامان پکارو سبانی پروجیکٹ دا پارا خو نہ تاستا فکر دے نہ بابا تا کورو ندا سوی چپکی نہ موری نہ پلار صرف سبان ٹی کورو ندا سی نوی مور موری دی ماں سرم دا سے خبری گئی وچی مور و پلار سر زمگاڑو فکر نشتا السلام علیکم بابا السلام علیکم بابا وعلیکم السلام بابا مونږ دې ایروپلین را روخه یا کم دې او بیخی می هیر شو آئی ایم ویری سوری تاسو همیشه هیر کې خو سبا به نه هیروم پوخ پرومیس ٹھیک ده بابا ته سټرډے پر ورځ موږ په سکول کې پیرنټس ټیچر میټینګ ده تاسو به زه آو آو ضرور ولې نه خزه زم ځان فرش کوم بیا راځمنو بیا به خبرې کوو واورا کپڑے واپس کے ایک دفعہ الما رہے کے تب سبا آفس تا نزے زتا سر خبر کوما تب سبا در سلان شاہ آفس تا بنزے کدا جاب کولو دمر شوکی نہ اینو مایا او سمستا پتا مادا زلانت لے گم پا مایا او داغے پا نوکرائی باندے سبا دا سے خپا کلارا باندے ما باندے ملانت وائے میرب؟ ہاں سب میرب پا دے کی دا حیران ایسا خبر آدھا سغلا تا خبر خوبے نہ دے کڑے ٹھیک ہوا ہے در سلان شاہ گونتے سڑی پا کمپنے کے چکار کے کنا نو دا اشتا کل با دیم ختم شی نستا دا زان پا حق لسا خیال دے سا دا مایا نوکری کول باندے سا چی تو بے لے سا انداز اشتا تا تا میرو ما سا بے للی دی دا سنگا خبرے کہے تا خپل سترگی کلاوکا خپل مازگا پرانیزا خپل خواہو شاہ گورا چی ما سا بے للی دی دا کم شی دا بے لات خبرہ کہے تا میرب تو خپل میرو و بے لے دا سا بے تا پلیز یار پلیز اب اسے خبریں مکو ماسرا زال تا صرف نوکری کو منور سا نا او مایا سا کئی سا میرے پدی تو نا پوہے گے زو پوہے گا ماں مایا ما دتانا لری کئی خدای دا پارا پتا باندے سے چل شوی دا تا سنگا خبری کئی ماسرا اگا خو پخپلا وادا کول گواڑی اخپل کور آباد اول گواڑی اگا خپل آباد کور برباد کو نا میرب اگر صرف او صرف دبل چاکو دا برباد ولو پا حقلا سوچ کئی دار سستا دا مازغو فطور دے میرو قسم پا خودے تا دا مازغو ڈاکٹر لا بوتلا لواڑے دا کم اکلو گونتی کی خبر کوئی تا دا سے اس نا دی سنگا چتا گنے میرب دا خاون کے دو پا حقلا چستا سم رحق پا مارے سی خزا کے دو پا حقلا دم رحق پتا زہم لرما خا نوبیا تا تا ارسلان خنخ کاری کنا ما تا مایا خنخ کاری گرو زو د ارسلان نوکری پریک دا ما تو د مایا نوکری پریک دا
او په سړک باندې راشم هم دا غواړې ته ځان دپاره ما دپاره یا خپل ماشومانو دپاره میرب زه به په سړک باندې هم تا سره ګزاره وکړم زه به خوشحاله اوسم هېڅ به در نه م نه غواړم آی پرامس یو الا پلیز څه وشو په تا ته بېخي لیونۍ کېږې لګې پاگلخانې ته به د بوزم یو ورځ دا څنګه خبرې کوې ته ته به سبا آفس ته نه ځې اسد پلیز سوکا دین امخ کے چوبد اور خطیر شی پلیز سوکا نو سوکم ودی تختون زان سرا ام دغه غواړی ته تخپل مور او خویند راو لے گم کرا یو زل چستا رشتہ راشی کنا من کرا زب خپل مور پلار پخپل رضا کم مور می کچا ب می اخری گورے اس خود پان سیگریٹ د پاراو مغی ته لاس نیسم او ک درشتی خبر می اوسرو کنو پچپل و می وخی نو دا سوچ بد مخ کے کڑیو کنا مخ کی دس سوچ بمی کو دمینے دا اظہار نہ مخ کے آغا وقت سوچ نہ کو چوا دا کول ام شیو کنا یرا دمینی قابل و ما نو زک می اظہار کڑو اس دا وعدہ قابل نہ منو بخنا واڑ ما سمرا بے غیرت ایت صدا دا دمرا ورز نتا ما سر ٹکی کولا شرم نہ درزی تالا نو تا سکول دا وعدہ انتظار دم نہ کل رشتہ دار پسی راغلی دا زوی وعدہ او کا اوسی ہم زستا لوفر رور نہ او خینن جوڑو چی رشتہ را اولیگم تاسو کرا زر رکے گا مخ پر آکا پت بختی پخپل بمڑشی مالا بہم مرگ راولی اسو باس اخپل دا مزغون دا عشق دا پیرے اللہ دم را خرشتہ را آگلی داستا شکر اکا دا خودے کنن نپس مستا پا لاس کی پا لاس کی مدا موبائل اکا تو کنا نزو بستا لاسو نا مات کم پویشوی تا ہیلو چرتا ہے آفس کی نو پتا باندھے زما دا خبر نہ شی اثر نہ شو میرا ماتا تو ویلی اوکا نا آغا درد آغا تکلیف محسوس کا او د پوہیدو کوشش وکا کم چتا زما خبر پر نہ منلو مال را کڑے دے گورا میں روز دا معاملہ روانول نہ غواڑم ډیر په استقامت او مینا باندې خبره کوم زه گینه د خاوند کې دو په هیڅ دا خبره پتا باندې منل ګران نه ده میرب د یو خزي په هیڅ باندې ما مدام ستا مخ د سر ټټ ساتلې ده کاغه د بانو اپا ماملوي د فایق وی د وړو وی د کور وی ستا وی ما مدام ستا خبرې له اهمیت ورکړې ده خو کله چې خپل خزي تر مخ تاسو بل خزرا ولې ودروي نو خزه بکله هم سر ټټ نه کی ولې چهل ته مقابله د خاوند سره نه وی آغا بلی خزی سر روی نو ٹھیک دا کتا پا زد والاڑا ہے نو پا زد والاڑا ہو سا او دا دے زد انجام با دیر زر ہوئی نے در سلان شاہ کی کا دیر زر بستا اڑوان دیوی تا تا یاد دیتا ہے او زل ما تا ویلیو چی در مایا پا نوکرے باندے با تبا ما بیلے مہرین کسا غلط ہو شو نو ما نخوا لاس وینزے سرا سرا ما شمانو نبام لاس وینزے بس زما روریا اس خو اللہ نہ پس عزت ستا پہ لاس کے دے اگوئی خود راتلن کی میش تلورم تاریخ یادوی او دلتا د کالی پنوم باندی یو میخکے نشت ستا دا خورزے سرا اسے بخانا غوڑا ماپا پا دے معاملہ کے تاسو ډیر غافل پاتے شوئے ہے انسان لگ ډیر خو سنبھال ساتی اللہ میرب زما رورا ما تا سوائے دوی ڈوڑی خلاص توایا کہ دوی سا گٹا کڑے وے نو بیا با ما بچت کڑے وے کا نا دی با گٹا سا کڑے وے
تش خوراکونه کړي دي بس نه نه ته خو ډیره خواره وې تا بس بچت کړو میرب چې درکړو باغی کې بده کړو ها تام صرف خرچ کړي دي خرچ کړي پلیز بس بس مزل را بس کوه اوس خدای ته پاره جنگ شروع نه کړي او بشي سنس چرته چې الله دومره خو شریف خلکو کې زمونږ د لور رشتہ پخه کړه نور مرحله به هغه هواره کې انشاء الله الله دې تا خوشاله لري زما وروره ته خپل د خور اسره یې بس تاسو دوا وکړئ تاسو رپورٹ کارڈ وکتو آئی ایم سوری ٹو سے ستاسو ماشوم د سور وزن ډیر رستو روان دی په سټډیز کې فرینڈ سره جنگونه ټیچر سره بدتمیزی کول خو دا غو روټین جوړ شوی دی پلیز تاسو هم کوشش کوئ موږ هم خپل کوشش کوو آئی ایم سوری ٹو سے خو زه دا ویم تاسو ته چې ستاسو ماشوم ډیر اپسیټ دی هی از ویری اپسیټ هی از ناٹ ایٹ آل پریزنٹ ان دا کلاس سو پرابلم شته سر پلیز منگے سکول کے خیال ساتو او تاسو کو ډیر خیال ساتے د خپل ماشوم آفٹر آل پیرنٹس پیرنٹس وی سمر وخت چې خپل ماشوم سره تیرای ٹیچرز نه تیرای اسپیشلی مدرز یوشه مېرو یوشه خو په صحیح توګه وکا په یو خبره کې خو خپل ذمہ داری اوچتا کا ستا په نظر کې دا هرې خبرې ذمہ دار ازویم زو قصور وایم نو بل چاته وایم وایا چاته وایم مزه د اسمان نه به فرښتہ راځي د کور معاملات صحیح کولو دپاره د کور کور ودانه ته هر څه به ته ټیک کې او بیا د ماشومانو تعلیم او تربیت دا هر څه په تا باندې دي که نه دا ټول ستا فرض دی ښه نو بیا ستا ذمه داري څه ده ستا فرض څه دی کوم چې زما فرض دی هغه خو زه پوره کوم هر ورځ د کور نه وځمه ګټه کوم تاسو له راوړم او تاسو له هر څه پوره کوم نو میرب ګټه خو زه هم کوم ستا ذمہ داریانو زه شیر کوم نو زما په ذمہ داریانو کې ستا شیر کم دی یو منټ ما خو درته بېخي نه دی ویلي چې کور نه سترګې پټې کړه بار ته وځه او ګټه کوه نو زه بهر ځمه ګټه ولې کوم د کور د پاره د دې وړو د پاره ستا د پاره میرب مایند اټ مهرین زما د پاره ته هیڅ هم نه کوې هیڅ هم نه اوس نه ته کولی شې ته چې هر څه کې د هر څه خپل د ځان د پاره کوې خپل سیلفش ریزنز د پاره ولې چې تا ته د مایا جوړېدو شوق دی خو افسوس د دې خبرې چې ته مهرین هم پاتې نه شوې ہمائما سوچ بچیا سوچ زما زڑ گیا موری منگا ڈیر بدیو کنا زمونگ پوجہ باندھ اس تاسو دا بابا درمیان سے جنگ کی گی نظما بچیا داسی حس نہ دی تاسو خدا مور زڑ گئے کنا زما بچوڑے موری تاسو ولے خفا اسے او دا بابا سر جنگ ولے کوئے هر څه به ټیک شي د خورا نږدې شم ورته راشه د مور سینې سره ولګه او د شه لورې شوکا راو باسے پنزا پنزا زرا دا واخل یار وسیب سا راو باسے پنزا زرا
نشتی زما سرا کدا پنځه زره ور سرا کې نو پنځه زره شوي ستا طرف ته دا نه والا معامله خو دلته نه چلیږي بچیا من خو د ویښتو نه سرمنو باسو چې پیسې نه وي پوه شوې فایق مانی ټیک وای داسې وکه حساب را پیدا کا ستا دپاره به دا غوره وي مړه داسې وکه یو بازی بله ولګوه نرشه پوره د پنځه ویشت ولګوه که ودې ګټله نو حساب برابر او که ومې بیله نو بیا د پنځه ویشتو به پنځوس ورکوم بیا کم ځای نه به راوړم یاره زه مړه مونږ یو که نه ته فکر ولې کوې رور راځه که نه یو وارې بیا دا واخله ویشم پتی مړه راشه که نه یار څه سوچ کې دا واخله زه نو صحیح ده یو بازی بلا دا تا وکړو که نه د یارانو خبرې میرب روټه خوخرا ډیر روزونه درته ګورم ته خپل ډایټ بیخي توجه نه ورکې کوم داسې ټینشن نه خلې نه جوړه بشي مایا ټینشن نه غستل زما په وس کې خو نه دی مهرو د کور ماحول دومره برباد کړی دی چې زه خو سچې ماشومان هم ټینس شوي دي زما په پوهه کې نه راځي چې زه دا سچویشن څنګه هینډل کما نه پوهېږم د مینې سره د محبت سره پوهه د کړو د قتل اوس یې لږه په سختۍ باندې پوهېږه یریږم زه د هغې زد انتها ته رسېدلی دی اوس ماشومان هم زموږ د هر ورځ جګړو نه ډېر یریدلی دي د سکول نه کمپلینز هم راځي خو مهرین دی چې احساس نشته ورسره اسی بیسا خور تر سلام دومره غټ ایموټ نه دی افور کړی تر سلام نه پیجنی خو زه پیجنم اغل د بی وسو د کمکلو خو جذباتو سره لوبي کول ورزی خزه پریک د پدی اقلا بیا چرته خبری وکو ته د وای چې د ریحانو د خزینه د واده ډیټ فکس شو پتا یاریانو کې څه پرابلم هونیشتا نه مایا استانه بس پټوم مزر لا واپس سره خبره خوشوي دي زما خود دومره پتا ده کې هغه عاجزان چرته نه بندوبست به کوي اوبویسلی زه به اوسه کوم څه نه څه اوس ته په خپل سر یو نوی ټینشن سور نه کې فکر مه کوه ته هر څه به وشي خورزې معامله ده زما د لور په شان ده ما سوچ کوو د بینک نه څه لون اوچت کړم ما تا ته ووایې که نه ته فکر مه کوه هر څه به وشي ښه ته روټه یې خوخوره درځمه څوک رالو اله مایا ته بچی بهر ولې ولاړې دننه راشه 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 ماشاءالله ماشاءالله زموږ په کور کې خو رڼا راله راشه راشه خزینه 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 الله بچی ګوره زر کرسۍ راوړه الله اپا د دې هیڅ ضرورت نشته خچیم د ځان سره راوړه تاسو کې خو نه یې الله کښېنه اپا څنګه یې تاسو هاو زه ښه یمه ډېره ښکلې ښکارې ته تھینک یو بس یو وړوکی کار وم آوې چې ملوشم تاسو سره آو آو ووایا بس خپل یو فرض مې پوره کو دا واخلې دا دا څه دي دا زما د طرف نه د خزینې د واده لپاره یو وړوکې غوندې ډالۍ ده خو دا خو ډېرې زیاتې دي
کیدا یا پا کوستا سس شی ہم پکار وی کنن تا سو پڈا ڈز لڑما تا ویلی شی آ وا او ول نا چند یو سی والا کنا میرب الا والا زما خو خبرې چې دی جنۍ مایا زما زړه وګټو یاره خو ډېره خوش اخلاقه ښه خوی لري ډېره ښایسته ده جامې ښکلی اچوي نیک او مرستیاله او لویه خبره دا ده چې په بد وخت کې د ټولو په کارېږي واده شوی دی سو دته ولې تپوس کې که واده کړې ده او که نه واده کړې هسې مې تپوس کو څه وشو اسی موری کدا غی واده ما مجی سره شوی وی جوړه به سور خیسته کاری دی هلا بچی کزمون پوس کی وی کنا نو ما خو با د وخت د پیا الټا چور لولې وی ولی میرا یرا اپ پریک دے مون کمه خوشی خبره شروع کړي مون د خزینه د واده تیاریانو خبره کوله ولی خزینه بس رورا یو رز ځان اوسګار کراشا نو مون بلار شو د کالی او د فرنیچر آرډر باور کو او باقی چې سپاتې واړه واړه سیزونه دي هغه به زور خزینه لاړ شو په خپل پوهه باندې به واخلو او رښتیا او که ته سلا دپاره د ځان سره څوک بوزې که نه نو مایه د ځان سره بوزه زه تا ته رښتیا ویم میرب مایه چې ده هغه د میرونه زر ځلې زیات عقلمنده ده آپا تاسو داسې وکړئ چې کله تاسو مزر لازی نو خزینه د ځان سره بوزې د دې ته خوښې سیزونه والې که نه ټیک دی که نه خزینه دا هم صحیح ده زه نو ټیک ده والا که نه بس ما ډېرو خوړو تر اوسه ما سره شته ده مایا ته هر ورځ په ما څه نوې احسان کوې تھینک یو نه مړه زه په تا باندې څه احسان نه کوم زه خو دا هر څه خپلې خوشحالۍ دپاره کوم پته نشته ول چې ستا په کار راشم نو ما ته عجیبه غوندې خوشحالي میلو شي خو تا چې دې ټول ژوند دپاره زه خپل قرضداره کړم مړه ما تا ته ووایې که نه چې دا هر څه د خپلې خوشحالۍ دپاره کوم نو بیا خبره ختمه شوه او اوس یې هم میرب بې له تا په دې دنیا کې زما نور څوک دي هم ته خو یې زما ملګرې زما خواخوږې زما هر څه نو که بیا ستا په کار نه راځم نو د چا په کار به راځم زه نو بیا زه به ستا واده وکړم ته فکر مه کوه زه به دې داسې یوازې نه پرېږدم اوکې او کو د واده نه پس ستا ملګری ته هیر کړې نو بیا نو هیڅ خبره نه ده زه خو به ډېر زیات خوشحاله یم چې زما یو ښه ملګری خپل کور کې مطمئنه ژول تیرې لګیا ده که نه نو ولې مهرو جواب پرېښودو نه عجیبه خبره ده ښځه چې د چا سره مینه کوي نو د هغه دپاره دنیا هم پرېښودی شي او مهرو ستا لپاره یو جاب نشي پرېښودې دا څنګه مینه ده خبر نه یم چې مینه واو که نه کېدی شي چې زما د زړه یو دوکه وه او ښا میرب هغه ما منور صاحب ته ویلو چې د خزینې د واده لپاره شل پنځیس جوړې تیاری کړي ته سبا هغوی ته ریمایند کړه او ما د اینی سره هم خبره کړې ده هغه به ډریسز ډیزاین کړي پلیز مایا داسې مه کوه بانو آپا خپل حیثیت په مطابق ډریسز چې دی ارینج کړي ته په مینځ کې خبرې مه کوه میرب دا زما د بانو آپا مسله ده او اوس یې هم ما د زړه نه هغه خپل خور ګڼلې ده ځکه چې هغه ستا خور ده
ته چې اوس کا وړو روټي ولګې درازي میران همای مې راځي بچیا خبر نه اوري دا واره یوزل میران همای مې د کله ناری وا هم راځم اس روټي خوړې راځي موري مونږه برګر خوړلې دې جنگلو غنښته دې تاسو روټي خوړې نو د برګر خوړو څه مطلب دې مونږ روټي سکپ کوو سبانه مزو تاسو لپاره برګر نه راوړم ها درا پاسا موري مونږ په خپل فون کو راو بغاړو برګر تاسو ورشي روټي خوړې و مېرو راشک نظر هر سړیږي بس راغلم میراب تاله تر اوسه شروع کړی ویلی نه دا په خ توګه پوهېږي چې بېله تا خوراک نه شروع کوم خو ته مدام ناوخته کې میراب په کچن او په ټیبل یو ځای خو نشم ښکاري دی که نه روټۍ مې پخوله جادوګره خو نه یمه که نه جادوګره خو یې اوس ګوره که نه تا څنګه جادو کړی دی په ما بې له تاسو راته ښکاري نه نو ښه اوس د ډېرې خبرو جوړولو اجت نشته روټۍ خوره ته خو هم واله که نه خوره ما څنګه دی دا پسو دی رورا دا 18000 دی مړه لیونی شوی سو مړه په 12000 کې داسې څلور راځي سر جی تاسو ول خوښ کوي او که تاسو ارزان وایې نو هغه به هم درته وښیم وښایه نه مورې مال دا پکار دی لږ ارزان به یو خیر رورا نه نه هغه یو غلیشه وښایه دا وګوره نور خوایا روره د دې نرخ کم دی دا وګورئ جی او دا په څو دی دا به په نهه کې وشي ښه مورې ښه پې ووایه که نه څومره خوند کوي ښکلې دی تاسو دا هم وګورئ جی نرخ به کم کو تاسو یو نظر وګورئ دا هم وګورئ تاسو که دا هم خوښ وي ستاسو نو نرخ به یې کم کم ښه داسې وکړه جی دا په 5000 دی که نه جی ښځه ټیک شوه یو دا راکړه ټیک ده او یو دا یو ټیک دا جوړه هم وشوه دا واخلی او د کیو دا درې مڼه پېښه جیخه او یې شو کنه پورا پنځه شپږ ویش نور څو ټیک شو
خا اوویش خلیشا مایا تو مچیار ډیر زیات شو تما تمام علامه تکې پلیز دومره مکاوه کمون میرب سو شو تالا تبا یقین نه کې چې ما دا ټولی تیار یعنی سمره انجوای کړلې د خپلوانو په خوشحالو کې ځان شاملول سوي د دې نه اوس زه خبر شوم او ته دا خوشحالي تروړل غواړې زمانه نه زما دا مطلب نه خو زه خو وایم چې مینیو ډیسکس کو اوس زما په وینا باندې منور صاحب حال بک کړی دی مایا پلیز دا وعده ډېر په سادګۍ هم کېدی شي میرب زما زړه غواړي چې زه د دې نه هم زیات هر څوک هم ستاسو دپاره په خاص توګه ستا دپاره پړوم بیزل په ژوند کې د ژوند تیرولو احساس وشو ماته ویری گوڈ یارا فینٹاسٹک ډیر اعلی زه ډیر خوشحاله شوم ستا دا کار په کتو باندې ډیر زر یو زده کړه وکړه سر که رښتیا ووایم نو زه هم ډیره خوشحاله یم چې زه داسې کار کومه لګیا یم ما دا سوچ کوو چې ما سبق ووایي خو ما هر څه هېر کړي دي تاسو ولې داسې سوچ کوئ زه خو دا اوله ورځې نه ستاسو د صلاحیتونو نه امپریس وم میرب دا غوښتل چې زه د مایا په آفس کې جب وکړم د هغې په کور کې ونه کړم نو بابا میرب ته وایي چې نه ما ته نه ښکاري چې زه د آفس کار کولی شم خو نن ستاسو په خوله خپل د کار صفته ورمه زه په خپل ځان باندې ډېر ویاړ محسوس کوم انسان ته پکار ده چې کله کله ځان ازمیښ کې واچوي څه د میرب ستاسو جاب کول خوښ نه دي نه سر نو بیا دا جاب خو ستاسو د کورنۍ په تعلقاتو اثر اچولی شي سر جاب خو زما مجبوري ده د مایا سر زه جاب کول نه غواړم او دا جاب زه پرېښودی نه شم ولې چې واړه او کور اخراجات خبر یې په ژوند کې دومره لگجریز راغل دی چې که زه هم غواړم نو دا جاب نشم پرېښودی زه خبر یم چې میرب د دې جاب نه خوشحاله نه دی خو مجبوري ده زما اوس دا جاب کول یوه خبره یاد ساته مس میرین د میرب خفګان په خپلې مجبورۍ باندې ریفر نه کړی چرته دا وګوره اپا څومره ښایسته ډریس دی او دا وګوره دا ریډ او ګولډ خو په دې باندې ډېر سوټ کیږي دا لږ ځان سره وګوره خزینه ډېر ښکلی ښکاري بیوټیفل زه مخکې نه خبر وم چې دا کلر به تا سره ډېر زیات خوند کوي مایا بچی زمونږ خو ویښته ویښته تا د ملازې لاندې کړو اپا ستاسو دا خبرې ما ملامته کوي چې څنګه تاسو د میرب خور یې نو داسې زما هم خور یې او تاسو د میرب زړه ته ډېره نږدې یې ځکه زه م د زړه نه ستاسو عزت کوم او زما میرب خو ځان شیندي په ما هغې خو تر ننه پورې خپل د ښځه بچونه او زما د بچونه ما زیاته خوږه ګڼي ښه خبر یم او دې میرو دې خو زموږ دواړو وروڼو خویندو زړونو بدولو کې او د یو بل نه د لرې کولو ډېر زیات کوشش یې کړی دی خو د نن ورځ پورې په خپل چال کې کامیابه نه شوه اپا زه د هر څه نه خبر یم د مهرو په زړه کې ستاسو دپاره چرته هم سافټ کارنر نو زړه یې تور دی تور زړه یې دی لکه سکرو په شان
الله مايا بچي ستا پشانت د سرو زړه د هر چا خو نوي چې کلم تا ته ګورم کنه نو په زړه کې مې یو خیال راځي. څه خیال راځي؟ دریغه چې میرب تا واده فیصله کولو کې دومره تادی نه وې کړې. خیر دا وګوره څومره ښکلې کپړې دي ولې خزینه؟ بیخي مورې تانک یو خوند کوي تا سره. دا وګوره دا وګوره څومره ښایسته رنګ دی. تانک یو. څه خبره ده مهرو؟ دا میره پرور چېرته وي؟ د ډېره مودې نه ما نه دی کتلی هغه. ما ته هم دغه ښکاري سبا. ما هم د ډېرې مودې نه میرب نه دی لیدلی. اورېدلی مې دي چې د خزینه واده کېږي. د هغې په تیارۍ کې مصروفه دی. اورېدلی دی؟ څه مطلب اورېدلی دی؟ میرب وړو ته ویل دي او وړو ما ته. دا هر څه څه دي؟ ستا او د میرب ورور جوړې به خو به خلکو مثالونه ورکول. زما خو په ګمان کې هم نه و چې تاسو دواړه به هم یو بل نه داسې لرې شئ. هم د دې خبرې خو خفګان دی سبا چې کله انسان څه سوچ نه یې کړی که نه هغه چې وشي نو زړه خوږیږي. ته هغه پخلا کېولې نه؟ میرب په خلا کول اوس ډېر ګران شوي دي. وګڼه چې ناممکنه. ولې؟ ولې چې چېرته د انا جنگ وي هلته په شا کېدل آسان نه وي. او دا زما د انا جنگ دی. هله د مایا په شکل کې مونږ ته خو فرښته میلاوه شوه. فرښته نوټونه پکار دي؟ نوټونه اوس که فرښته راکي او که شیطان. ولې بانو چې کله خوله پرانیزي شنا شوله ته به وایې. زه خو سوچ کوم که میرب د مهرین په ځای د مایا سره یې واده کړی وې نو نن به زموږ ژوند هم ډېر په کلاره تېرېدو. کله د لیدلې داسې لوی زړه واله الله په پردو باندې خو داسې ویشي چې که خپله مووې نو څه به یې نه کول. او یو هغه سپېره مخ یې خوشې تشې مهرین ده. مونږ ته چې وګوري داسې مخ جوړ کړي لکه د کونۍ نو ګولۍ خوړلي. خامورې زما کنه د میچنګ سینډل هم اغوستل دي او کنه زما د میکپ سامان هم اغوستل دي. دومره بې صبره کېږه ما هر څه بدله والم. بو به دې ځم بازار ته. هسې یو خبره راته ووایه پیسې دي څومره؟ چې څومره هم وي ستا څه مطلب؟ خبردار که یو ټکې دې موویل د هغې پیسو په هکله. ما خو هسې تپوس کوو خامخاسې زلیله کېمه. که کالي او د فرنیچر والا له ورکول دي هغه پیسې اوس مایا دومره هم ساده مه ګڼه چې ورکي او ایر بکي. هغې ما ته ویلي وو چې کالی او فرنیچر اوچتول ستا ذمېداري ده. د یوې کاسرې تمه ونه لرې. مورې سبا چې بازار ته ځو نو پیزا به راباندې خورې. ښه وبه خورې پیزا. اوس دومره هم شومه نه یم زه. وګوره څنګه ښکاري کلاو که وګوره. خزینه واده دی روان افته. دیو نارینه په حیز باندې زه د مایا سره واده هم کولی شم نو ته به هم در سلان سره واده وکې. ستا مایا ستا د زړه خوږولو سوچ هم نشي کولی میرب. مینه خو د خوشحالۍ ورکولو نوم دی او زه تا سره مینه کوم. زما یو خبره یاد ساته مهرو. نارینه که غلط هم وي که نه نو بیا هم صحیح دي هغه. خو ښځه
او که خزه د نارینه جوړېدو کوشش وکړي نو بیا هغه نه خزه پاتې شي او نه نر، بیا خپل اصلیت روکي. هغه مو